ये आपका पूछने नहीं आया। मेरे पुत्र को एक बार मेरे पाला जो है मेरे पाला जो हो गया थी मेरे लिए बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। कदर मनो ब्या दयो दर्द सरा दयो गम सरा नन रिसालपुर नोखार तरा गले मा नन जमा पपेल अजल दाचे दा कम अखबरावन दा नो दा जुदा गोन दे दा जगा जनन दयो क्रिश्चन फैमिली लरा गले چاغه زما د مذهب نه خونه دي زما د دین نه نه دي خو صرف اور صرف انسانیت په خاطر باندې یو بوډه مور ده او هغه سره زما یو بوډا پلار دی یوازې جون کې دلته دواړه بیماران هم دي او زما په دې معاشره کې د غریبه او د مسکینه د دردونو سره مخ جون تیروي کوشش وکوم چې دوی سره زلګي پښتو کې خبرې وکم څنګه لری ٹھیک دی السلام علیکم خیر دی او جی کورونه مې بیمار ده تقریبا کال دوه شو اوس پر علاج کوم څه وسیله نشته نو زه خپلم فالج مریض ما او د یاردار سره ما میں گزارا نہیں کی گئی بس مجبور ہے ڈیر دے باقی تاسو سم کم مسکول شم سم را ٹیم دوشو چی دا کور والا دی بیمار را دا دیم کال روان دے دیم کال روان دے باقی زمان تقریبا سلو پینزا میں آشو شو چی فارش ہے اور داروگان دا پار اس نسیل نشتا وسیلہ نشتا دیاری کرے لگی کرے نہیں لگی اس کور داس ڈیمج دے چمنگا نش جوڑ دے موٹے نہ برابر ہی ڈیر مجبور ہے سنگ زم پد معاشرہ کے چکل اس رو غرزے دے بیمار شوے اس تے جون سنگ تیری بس دار چ مطلب اللہ تعالی اگے چ بس اگے پورا کئی باقی منش اس تو کولے ڈیر مشکل روان باقی اس میں لاج مار دا پاسا نشتا اکور روڈے میں جب پیسہ نشتا داروگانہ برابر روٹے نہ برابر ہی گئی روڈے میں بھولی دا ٹول پانچ ہزار دس ہزار داروگان دی آگا بھلے لاج ہما بھلے لاج دی نہ برابر ہی گئی یادرمونو دا زمون دا کما مورکے چھے دا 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 پختو کی مشکلات تھی خو پیام لکا زم کم انسان چھے زلو لری اور دا چال لگون دے احساس وی نو زما دا دے ادے دا اوخ کے حال ہوئی سنگال لے بچے میں لات ٹوٹ گئی ہے بچے میں لات ٹوٹ گئی ہے تو نہیں سکتی دو سال بچے میں کوئی پہلے کمار کوئی آپ کا پوچھنے نہیں آیا میرے پتر کو ایک بار میرے پالا جو ہے میرے پالا جو ہو گیا تھی میرے بیئر میں سڑک آسان بچے مجھے سڑک کس طرح جب آپ اپنے آس پاس ماحول کو دیکھتے ہیں اچھا کس طرح آپ جب یہ اپنے آس پاس ماحول کو دیکھتے ہیں کس طرح لگتا ہے کیا آپ کا گھر والا جو ہے وہ ابھی بیڈ پہ پڑا ہوا ہے کیا گزر رہی ہے دل کیا کر رہا ہے
कदर मनु जो ददे देता दे लगा दा वक मसलों मरता दा और इनकम जो अच्छा जमुन कम तासु रोरियान और खोरियानी विनी दालिर गैरतमन खलक थी او بیاخو الحمدللہ مون مسلمانانی مویو دیتیم که تاسو تستاسو کرسچن کمیونیٹی هم ناستا دا اغیب هم تاسو وینی او زما مسلمانان پختانو ورسر چکم اردو سپیکر دی دام دا تاسو رو طول دنیا نوینی نو زین شالو تالا زدا امید کوما او تاسو لدا لاس در کوما چه مون با تاسو سرو دریگو زمون چې دا کم خلق تی دا به تاسو سره ودریږي او زما د مورکه مونږ به راځوخه او ستاسو چې کوم دا غمونه دي دا به انشاءالله کمیږي صرف او صرف د انسانیت په خاطر باندې سدا سی غستنشت چې کم خلک تاسو ته ګوري سغواړې سو کی تاسو د پاره نو بس سو هم چې اوس مون باندې مجبوری دی علاج ما ده پاسه نشته باقی داری چی کاروبار میشتا اور علاج نیشی پورا کولم کتا سے سو مہربانی ہو کن بس شکر دستا سا باقی روٹے نیشی پورا کول علاج نیشی پورا کولن بس گرانی زیاد منگوانے گورم ٹول ڈاز گت پروتے چیز اس نیشی کولن در منو ز تاسو نه دا سوال کوم دا خواست کوم او دا غوښتنه ده نه کوم نن دوه خبرې دي یو زموږ اسلام دی او یو زموږ پښتو ده نو دا دواړه به دې سره کوو زما دا ادې چې کومه ده او د دې دا کور والا چې کوم دی زه په دې خبر ډیر یقیني ما چې زما دینم ما ته داوي زما پښتو ما ته داوي زما کلچر ما ته داوي زما کلچر ما ته داوي او کوم د خپل پیغمبر صلی الله علیه و علیه وسلم داغه تعلیمات ته ګورو ناغه مونږ ته داوي چې د انسانیت خدمت وکې د انسان سره ودرېږي د انسانیت په کار راشي نن زمون د غیرت تقاضا ده چې مون داسې قسم له خلکو سره دی سره ودرېږو ځکه ستاسو یقین وشه په دنیا کې چې کوم ځای غم راغلی دی کوم ځای درد راغلی دی نو پښتون بچی پکې خامخا ولاړ دی پښتون قوم پکې خامخا ولاړ دی او زه په دې ډېر فخر کوم چې زما پښتون د دنیا په کوم ګوټ کې ناست دی ناغه د داسې قسم له خلکو سره خامخا ولاړ دی قدر منو ډیر عزت منو زما د دې د اوخه په پاکو سمره چې تاسو نه کیږي هغه زما د دې سره ودرېږي صرف او صرف د انسانیت په خاطر د الله د رضا لپاره